بچو ته مې د قام دردونه څه معلوم دي د قام بچو ته مې د قام دردونه څه معلوم دي زما د قام دشمن ته ځکه زنده باد وایي د قام بچو ته مې د قام دردونه څه معلوم دي زما د قام دشمن ته ځکه زنده باد وایي او چې د ټول ملک سړي خواره پکې په امن ناست دي چې د ټول ملک سړي خواره پکې په امن ناست دي دې ته په کم دلیل دنیا اسلام آباد وایي بدر شیر نور دی چې په وطن دوستو کې مشمار چې کیږي نه دی کیږي په وطن دوستو کې مشمار چې کیږي نه دی کیږي خدا زما په سر گزار چې کیږي نه دی کیږي په وطن دوستو کې مشمار چې کیږي نه دی کیږي خدا زما په سر گزار چې کیږي نه دی کیږي او قام را بیدار کای نور د سر د خمارو چقوي قام را بیدار کای نور د سر د خمارو چقوي ټول رضا د تور خمار چې کیږي نه دی کیږي قام را بیدار کای نور د سر د خمارو چقوي ټول رضا د تور خمار چې کیږي نه دی کیږي او اوس خلق سر نه ګوري بس خو ته پټکې تا وਹੀ اوس خلق سر نه ګوري بس خو ته پټکې تا وਹੀ 10 پکاوي د درون دستار چې کیږي نه دی ایو غزل چې اول کا ځان پنور خولي خولي لکه دیقان اول کا ځان پنور خولي خولي لکه دیقان حلب بیا د خوب اخلي مزه لکه دیقان اول کا ځان پنور خولي خولي لکه دیقان حلب بیا د خوب اخلي مزه لکه دیقان او د رزق بے قدری کوي چې پوه شي په لګ د رزق بے قدری کوي چې پوه شي په لګ ترون کا پپټی کې یو سوچ په لکه دیقان د رزق بے قدری کوي چې پوه شي په لګ ترون کا پپټی کې یو سوچ په لکه دیقان او ممتاز صاحب شعر دی چې پښتونه ستا مثال په هر محاذ کې بس دا پښتونه ستا مثال په هر محاذ کې بس دا مدام به د نایکانو جنگ کې مرې لکه دیقان پښتونه ستا مثال په هر محاذ کې بس دا مدام به د نایکانو جنگ کې مرې لکه دیقان او بیغمه د غرمې د ونې سوري توده بیغمه د غرمې د ونې سوري توده د ژوند نه داسې خوند اخیستی شي لکه دیقان او شعر دی چې یارۍ دوستۍ خپلوۍ کې دا قصه کړه وظیفه عجز صاحب یارۍ دوستۍ خپلوۍ کې دا قصه کړه وظیفه چې دلته کې به دومره پیټي وړې لکه دیقان یارۍ دوستۍ خپلوۍ کې دا قصه کړه وظیفه چې دلته کې به دومره پیټي وړې لکه دیقان او کنیت ته پرېشچاوي چې بوانې بادوم کنیت ته پرېشچاوي چې بوانې بادوم راشپیل خاخی پکور کې بساته لکه دیقان او شعر دی شمله به مې د فخر نشوه حس کا تر اسمان شمله به مې د فخر نشوه حس کا تر اسمان چې ماته به یې وې ته داسې لکه دیقان شمله به مې د فخر نشوه حس کا تر اسمان چې ماته به یې وې ته داسې لکه دیقان او عثمان